أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم nursing students. Today we are going to discuss very important unit of pathophysiology, trauma and cell injury. Unit 4. Trauma ستوي أو the trauma per result كي چكلا cell injury شي cell injury ستوي. دا با discuss كو the KMU fresh slide دي. انشاءاللہ دا دي explanation با كو. اور سره چې کوم امپورټنت ایم سی کیوز دی هغه هم سره کور کوو. اوس راځو په لا ډیسکس کوو سلولر انجری څه ته وایي، سل انجری څه ته وایي او سل اډاپټیشن څه ته وایي. دا شارټ شان ډیسکس کوو نو بیا راځو لیکچر را. اوس فرض کا فار اگزامپل یو سل دی، دا یو سل دی، دې ته اکسیجن سپلای نارمل کیږي، هوموسټیسس میکانیزم دا چې کوم دی نارمل کوي، اکسیجن ورته نارمل ملاویږي، بلډ ورته نارمل ملاویږي، کم نیوټرینټس دي هغه ورته نارمل ملاویږي، او دا چې کم دی دا سیل ینګ هم دی. نو دا به څه کوي؟ دا یو نارمل سیل دی، دا خپل فنکشن په باډۍ کې چې کومه فیزیالوجي ده، فرض کړه کارډیک مایوسایټ سیلز دي کانټریکشن ریلیکسیشن کوي، هیپیټک سیل دي په لیور فنکشن چې کوم دی هغه مینټین کوي، نفران دي، دغه ټول ټایپس آف سیل چې کوم دي دا خپل فنکشن په خپل باډۍ کې نارمل کوي. خو دې ته دا فنکشن به اله نارمل کوي کله چې دې ته انوارمنټ فیوریبلی، مطلب انوارمنټ کې څه چینج ناراضي، نو دغه ټیم کې دا سیل چې کوم دی دا به خپل فنکشن نارمل کوي. اوس دې سیل ته په انوارمنټ کې چینج رالو، یو ته اکسیجن کم شو، یو ته اے ٹی پی صحیح نه ملاویږي، یو ته نیوټرینس صحیح نه ملاویږي، یو ته بلډ سپلای صحیح نه کیږي، یا دا سیل چې کوم دی ایجډ شو، مطلب ډیر زیات زوړ شو، بوډا شو. اوس کیږي بس دې سیل ته چې کوم دی په انوارمنټ کې چینج رالو، نو دا سیل چې کوم دی دا خو به اولنۍ لار دا اختیالي کنه چې دا به ځان چرته بوزي، ځان به بوزي سلولر اډاپټیشن ته، سلولر اډاپټیشن ته به ځان بوزي. اوس سلولر اډاپټیشن ته دا ولې ځان بوزي؟ دا ځکه چې دا سیل چې کوم دی ځان د انجری نه بچ کول لپاره خپل ځان اډاپټ کوي د دې انوارمنټ سره. نو اوس دا اډاپټیشن به څنګه کوي؟ دا فور ټایپ آف اډاپټیشن به په دې سیل کې کیږي، چینجز به راځي په دې سیل کې، یو به هایپرټرافی کیږي، یا خو په دې سیل کې د سیل سایز به سیوا کیږي، یا به سایز کمیږي، یا به نمبر انکریز کیږي، هایپر پلیزیا به کیږي، یا به میټاپلیزیا کیږي، سیل ریپلیسمنٹ به کیږي. اوس دغه ته وایي سلولر اډاپټیشن، چې په یو سیل چې کوم دی خپل فنکشن یا انکریز کیږي یا ډیکریز کیږي، دې ته سلولر اډاپټیشن وایي. اوس راځو سیل انجری ته. سیل انجری به کله کیږي؟ کله چې سلولر اډاپټیشن فاسیبل نه، ممکن نه. اف سلولر اډاپټیشن فیل، د سیل ګوز ټو وټ میکانیزم؟ سیل انجری، سیل انجری سایټ ته بزي چې کله اډاپټیشن فیل شي. نو چې کله اډاپټیشن فیل شي او د انوایرنمنت کې چینج سټرس چې کوم دی په دې سیل باندې دباو سی واده، نو دا سیل به اوس کوم سایټ ته ځي؟ سیل انجری سایټ ته. په سیل انجری کې به اوس کیږي دا سیل چې کوم دی کدا سټرس د کم ټایم د پاره، خو دا سیل انجری چې کوم دی دا به ریورسیبل دی، دا به واپس چې کوم دی خپل نان ور فنکشن ته غسیل راشي. خو کدا سټرس چې کوم دی کنسیسټنس او ډیر سیوا په دې سیل باندې، دې سیل ګوز ټو ایرریورسیبل سیل انجری، دا سیل چې کوم دی خپل نان ور فنکشن ته واپس نشي را، سټرکچر ته واپس نشي راتلی، او دا سیل چې کوم دی دا به ډیمیج شي، او دا ډیمیج نه بعد به چرته ځي سیل ډیت ته، او د اپاپټوسس او د نیکروسس په میکانیزم په ترو باندې چې کوم دی دا به د باډۍ نه دا سیل ختمیږي. اوس راځو چې سیل انجری او سیل اډاپټیشن کې بیسیکلی ډیفرنس څه دی. نو سیل انجری چې کوم ده کنه، سیل اډاپټیشن چې کوم دی، په سیل اډاپټیشن کې دا سیګار کیږي چې د دې سیل په دې فنکشن کې یا سیواوالی راځي، یا په کې کامې راځي، یا په سټرکچر کې، یا په فنکشن کې. خو په سیل انجری کې چې کوم دی، په دې سیل انجری کې مکمل فنکشن چې کوم دی سیل دی دا لاس کیږي، مکمل کوم فنکشن چې دی د دې سیل چې کوم نارمل فنکشن په باډۍ کې هغه مکمل لاس شي. دغه دوه ډیفرنس دي په سلولر اډاپټیشن کې او په سیل انجری کې. په سلولر اډاپټیشن کې او فنکشن کې چینجز راځي، یا بس یو حقیقي فنکشن لکه هایپرټروفی کې سایز انکریز شي، فنکشن هم ورسره انکریز شي، ایرټروپی کې چې کوم دی سایز ډیکریز شي، فنکشن ډیکریز شي د سیل، هم دغه سي چې کله سیل انجری سایټ ته لاړ شي، انجری سایټ ته، نو هغه خپل فنکشن لاس کی. اکم نارمل فنکشن چې کوم دی، فار اگزامپل د برین سیل چې کوم دی نیوران ډیمیج شو، نیوروپیتی به کیږي،
برین دا چکم دے سگنل بس اینا ملاوی گی نفران ڈیمیج چھو دا کڈنی آب اسے شے کڈنی ڈیزیز تا بزی کڈنی چکم دے خپل فنکشن با فلٹریشن با نارمل نکی کارڈک مایوسائٹ ڈیمیج چھو ہارٹ کنٹریکشن اور ریلیکسیشن ہارٹ فیلر سائٹ تا بزی ہیپیٹک سیل ڈیمیج چھو لیور سیروسز وغیرہ دا سی کنڈیشن تا بچی کم دے گا سیل زی نو دا دومره په ډیټیل سره نو خو سیل انجری او سیل اډاپټیشن کې شارټ شان ډیفرنس تاسو ته مو چې سیل انجری څه ته وایي سیل اډاپټیشن څه ته وایي اوس راځو دلته ورډز لیکلې ټراما اینڈ سیل انجری نو دا دواړه ورډز چې کوم دی دا لینک دي ټراما څه ته وایي کله چې یو فزیکلی جسمانی طور باندې یو کس باندې یو کټ ولګي یا هغه وغورځیږي یا اکسیډنټ وکړي یا چې کوم دی سوشل وایلنس چې چا سره جګړه وکړي او هغه له څه نقصان ورکړي نو دا غي په ریزلٹ کی دا ٹراما پر ریزلٹ کی چکم دے یو کس تا کٹو لگی دو چاو ہوں یا او غرزی دو نا دا آغا پا باڈے کیا سیل چکم دے آغا ڈیمیج شی پا آغی بانے پریشر سے واشی سٹریس پی سے واشی آغا سیلولر اڈاپٹیشن ہم صحیح نشی کولے نا دا ٹراما پر ریزلٹ کی بسی کی گی سیل انجری با کی گی رازو اس ڈسکس کو سیل انجری اور ٹراما نو دا دا دی یونٹ ابجیکٹیوز دیدہ با کور کو ایکسپلین دا پروسیس آف سیل انجری ریورسیبل ریورسیبل سیل انجری میکینزم آف سیل انجری فری ریڈیکل سے توئی ہائپوکسک کیمیکل فزیکل نیوٹریشنل تئی کازز دی سے سیل انجری چی دا چکم دے دا دی دا وجہ نہ دا سیل انجری راضی دا ابجیکٹیو تا سو گوری دا بھائی یو منگ پر ڈیٹیل سر ڈسکس کو اس رازو فسٹ ٹراما سے توئی ٹراما ڈسکس کو ٹراما ستوئی دا ورلڈ ٹراما یوزلی ریفر ٹو سم ون ہو ہیز سفر سیریس اینڈ لائف تھریٹننگ فزیکل انجری پوٹینشیل ریزلٹنگ ان سیکنڈری کمپلیکیشن سچ اے شاک ریسپائریٹری فیلر اینڈ ڈیتھ اس دا ٹراما چکم دا ورلڈ ڈے دا ریفر کیسا چیوکس سیریسلی پ لائف تھریٹننگ فزیکل انجری اگت اوشی فار ایگزامپل لائف تھریٹننگ فزیکل انجری سدا یوکس چکم دے اوغرزی یو پسر و لگی یا چکم دے ہارٹ سیل چکم دے اگر ہارٹ ادا سے کمپریشی یا لنگس چکم دے دا سے کمپریشی اغرزی گی بارہ چت نہ اغرزی گی اور داغی پر ریزلٹ کی سے چلو شی سیکنڈری کمپلیکیشن راش سیکنڈری کمپلیکیشن سے تو چی وہ اسٹراما ہو شو یو کس ہو زخمی شو فزیکلی جسمانی طور مانی ہو آگے تا نور چکم دے دی ٹراما دا وجنا نور کم کمپلیکیشن رال شوق و ترالے ریسپائریٹری فیلر وطرا یا مڑ شو وہ شاک سنگا راضی فرس کیا اوکس تا ہیڈ انجری وہ شو پا سرو لگی دوں نو آغا چی کم دے شاک تزی یا دا اوکس تا دیر زیاد بلیڈنگ وہ شو آغا سا تزی ہائپو ویلیمک شاک تزی مطلب بلڈ چی کم دے دیر داغا دا باڑای نلاشی آغا ہائپو ویلیمک شاک تلاشی داغا چی کم ریسپائریٹری میکینزم چی کم دے آغا ڈسٹرب شی لنگس چی کم دے آغا کولیپس شی دا اوغرزی گیو پا آغا لنگس بانی پریشر دا دی ریپ زور شی او لنگس کولیپس کی ناغا بسی ریسپائریٹری فیلرز تا بزی او یا چی کم دے ڈیت تا بزی دا ٹراما دا وجینا ا ڈیپلی ڈسٹریسنگ اور ڈسٹربنگ ایکسپیرینس دے دا چی کم دے ڈیر ڈیپلی ڈیر گرا ڈیر جوج چی کم دے سٹریسفل کنڈیشن دے ٹراما او ڈیر زیاد پدی کی چی کم دے دا باڈی دے انسان ڈیر زیاد ڈسٹربی ٹراما از انجری سچ از واؤنڈ ٹو لیونگ ٹیشو کاز بائی این ایکسٹرینزک ایجنٹ یو انٹرینزک ایجنٹ ہی کم چی زمون پو باڈے کی دن موجودی او زمون سیل چی کم دے اگر ڈیمیج کی یو ایکسٹرینزک ہی چی دا بارنا چی کم دے تا دے یو کس باڈی ڈیمیج کی دغا تا بیم نونگ سو ٹراما اگا وہ زخم تا چی کم دے ٹراما وی اگا زخم تا کم چی یو لیونگ ٹیشو یو لیونگ ارگینزم باڈے تا ولگی خود ایکسٹرینزک ایجنٹ دا وجینا اگر ایجنٹ چکم دے دا باہر انوائرمنٹ نہ ایڈ شوئی فار ایگزامپل یو کس چکم دے چاو ہوں ایکسٹرینزک فیکٹر بل سری یو کس چکم دے پوائزننگ زہری اخاڑل یو کس چکم دے بل دا سی زہری لسی زخاڑوں مائکرو آرگینزم چکم دے اگر کٹ کو کٹے پہ وہ لگاو دا ٹول چکم دے دا پا ٹراما کی رازی ٹراما از انجری آر ڈیمیج کاز بائی فزیکل ہارم فرام این ایکسٹرنل سورس دا ایکسٹرنل سورس دا وجہ نہ چکم دے یو کس تا یو نقصان ورسی فزیکلی جسمانی طور باندې نو هغه ته بیا موږ سو ٹراما و اوس د دې سورس څه دی ٹراما د کم کم داسې سورس دی دا غي د وجه نه چې کم دی یو کس ته ٹراما شي لګی دی یو خو ډومیسټیک وایلنس دی لکه په کورونو کې چې کم دی لکه جنگ جګړه شوې دا غي د وجه نه لانجه مانجه وشي او په هغه کې یو کس ته زخم ولګي یا نیچرل ډیزاسټر ارتکویک رالی یا سیلاب رالی
ارتکویک را لغی کی کم دی یا کوټه پچرا وغرزید یا اغه د وژن دغه باډی چی کم دی اغه ډیمیج شو ټراما وتو شو یا سیویر ایلنس ار انجری یو کس چی کم دی داسې بیمار دی چې هغه بالکل ګرځیدای نه شو هغه د ګرځیدو کوشش وکي او هغه وغرزیږي هغه چی کم دی هغه ته وونډ راشي د ډیت اف ا لوف وان چې یو کس چی کم دی ډیر عزیز کس ته خاندان نه دغه سوک وفات شي او هغه چی کم دی بیا لکه دام یو سورس دی د ټراما چې هغه خپل ځان ته ډیمیج ورکوي نقصان ورکوي یا خپل ځان خوږ کي یا څه دا یم یو سورس دی ویټنس ان اکټ اپ وایلنسي یو کس چې کوم دی تا ګواه جوړ کو او هغه بیا ستا د هغه دغه نه انکار کوي او ستاسو ظلم او زیاتی کوي نو دا یم یو سورس دی د دې د وجې نه چې کوم دی تا له غوسه درځي هغه څه بلانجه کي او دغه وایلنسي طرف ته چې کوم دی هغه قصه روانه دا سورس اپ ټراما دی دا به شارټ لري ایکسپلین کو چې کوم بیا میکانیزم راځي د سیل انجری هغه په ډیټیل سره ډیسکس کو اوکې اوس راځو سیمټم اپ ټراما چې یو کس ته کله ټراما وشي دغې نه بعد په هغه کې کم کم علامات ښکاره کیږي یو ساین یو سیمټمز ساین چې کوم دی هغه مونږ ته ښکاري مونږ یې ابزرو کو او سیمټم چې کوم دی هغه کس په خپله باندې ظاهروي یو خو چې کوم دی ایموشنلي کم کم دی سیمټمز یو به هغه ډینایل کوي انکار به کوي چې نه زما سره داسې نه دي شوي بل هغه به ډېر زیات غوسه یا کس بل به پریشان ای سیډنس او بل به ایموشنلي آوټ بست مطلب ایموشنلي چې کوم دی جذباتي شوی به ډېر زیات چې کله یو کس ته ټراما ولګي زخم ورته ولګي فزیکلي جسماني طور به په هغه په باره کې کم کم سیمپټمز ښکاره کوي یو خو به پینلس راځي د پینلس چې کوم دی یلو ډسکلریشن چې کوم دی یلو کلر اغه سکن چې کوم دغه به مکمل یلو شي بل هغه چې کوم د ډیر زیات لیتارجک کاهل او فټیک به فیل کوي ستړی ستړی یو پور کنسنټریشن به په یو سیس چې کوم دغه باندې به صحیح فوکس نشي کولی او هارت بیټ چې کوم دغه به سی وای هارت بیټ به ولې سی وای چلته چې کوم د کټ د وجنه یا خو هغه کس چې کوم د ډیر زیات وېریږي یا داغه د باډای نه چې کوم دی بلیډینګ ډیر زیات سیوا وشي چې کله بلیډینګ سیوا وشي نو داغه د وژنم هارت بیټ سیوا کیږي ځکه چې باډای ته بلډ پکاري بلډ په باډی کې وینې داغه د وژنه هارت ریټ سیوا شي اوکې اوس مین ټاپک لرازو سیل انجری ستوي دا و ټراما شارټ شان اوس د دې ټراما په میکانیزم کې چې کوم دی سیل انجری بکیږي چې کله یو کس ته ټراما وشي زخم ولګي فزیکلی نو داغې په رزلټ کې داغې په نتیجه کې به سیل انجری کیږي سیل انجری وایي ستا ا سیریز اف پیتولوجیکل چینج ډیو ټو اکسسیو سټرس وین اډاپټیشن آر ناٹ پاسیبل تاسو ته په سټارټ کې ما وی کنه دا سیل انجری چې کوم دی دا یو پیتولوجیکل چینج دی پیتولوجیکل چینج مطلب د یو کس په باډۍ کې داسې چینج راشي چې داغې د وجې نه غته ډیزیز لګېدلی شي د ډیزیز د وجې نه هغه کس په باډۍ کې چې کوم دی چینجز راشي او دا ډیزیز راځي د څه د وجې نه چې د کس د سیل ته مسلسل سټرس ملاویږي د دې کس په دې سیل کې مسلسل چې کوم دی دې ته په دې باندې دباوي مسلسل او هغه سیل چې کوم دی خپل ځان اډاپټ کول هم نشي اډاپټیشن میکانیزم هم فیل شي نو د دې په رزلټ کې چې کوم دی سیل به انجرد کیږي سیل به زخمی کیږي اف سټرس سیل کین ناٹ اډیکوئیټلی اډاپټ کریټیکل سیل فنکشن مے بی امپیرډ دین د سیل از سیډ ټو بی انجرد کله چې یو سیل چې کوم دی وي خپل اډاپټیشن په صحیح طریقه باندې ونی کی خپل فنکشن چې کوم دی هغه متاثر شي دغه سیل دا فار ایگزامپل کډنی سیل دی نپرون دی او هغه چې کوم دی هغه ډیمیج شو هغه کې اډاپټیشن هم نکیږي نو جی اف آر به ډسټرب کیږي ګلومیرولس فلټریټ ریټ چې کوم دی هغه به ډسټرب کیږي هغه چې کوم دی هغه به خپل فنکشن لاس کوي نو د هغې په رزلټ کې به هغه سیل ته بیا موږ څه وایو نارمل سیل به ورته نو انجرد سیل به ورته وایو د افیکټډ سیل مې ریکور فرام د انجری ریورسیبل آر مې بی ډای ار ریورسیبل دا افیکټډ سیل چې کوم دی که دا سټرس د شارټ ټایم د پاره په دې سیل باندې دباو د شارټ ټایم د پاره نو دا سیل چې کوم دی دا به واپس خپل نارمل کنډیشن ته شیتلې چې دا سیل چې کوم دی دا سټرس ته مسلسل ملاویږي دا دباو په مسلسل دی اکسیجن ته نه ملاویږي نیوټرینټ ته مسلسل نه ملاویږي بلډ سپلای ته مسلسل نه کیږي نو دا سیل چې کوم دی دا به ار ریورسیبل ډیمیج شي واپس خپل نارمل فنکشن ته نه راځي
بیا د ډیمیج نه بعد چې کم دی دا سیل ډیت به وشي او د ډیت نه بعد به دا د اپوپټوټیک او نیکروټیک میکانیزم په ترو باندې دا سیل ختم شي. اوس د سیل انجری ټو ټایپس دي، یو ریورسیبل سیل انجری ده، یو ار ریورسیبل سیل انجری ده. اوس ریورسیبل سیل انجری څه ته وایي؟ ډینوټس pathologic change that can be reversed when stimulus is removed or if the cause of injury is mild. Reversible cell injury se tawai che agh khpal normal function ta wapas shitle kho che kala was daghin agh stimulus che kam de agh remove ki de kam da wajina da cell che kam de injured chwe de. For example heart cell ta che kam de heart muscle ta blood supply kam shwa ya band shwa block shwa خو د کم ټایم د پاره یا د 5 سیکنډ د پاره یا د 10 سیکنډ د پاره یا د 1 منټ د پاره 2 منټ 3 منټ د پاره هارت سیل د کم دی بلډ سپلای کم ملاویږي هغه غ سیل چې کم دی انجرد خو بشي خو کو واپس وتا ودن 2 منټ 15 نه لیس چې کم دی ټایم یوشي او هغه ته غ بلډ سپلای واپس ملاو شي نو هغه سیل چې کم دی غ واپس ریکوري دغه پوسیبلی نو هغه بسي ریورسیبل سیل انجری چې کله ریکوري واپس پوسیبلی او هغه سټریس ا دباو چې کم دی هغه ډیمیج چې کم دی د کم ټایم د پاره ای استیمولس ته موږ ریموف کو او سیل چې کم دی خپل فنکشن واپس مینټین کی. هو ار ریورسیبل سیل انجری څه ته وایي؟ پیتولوژیکل چینج دیټ پرمننت ان کاز سیل ډیمیج چې هغه پیتولوژیکل چینجز کم چې پرمننتی مسلسل چې کم دی یی او هغه نه ریموف کیږي. اوس فار اگزامپل هارت مسل دی هغه ته بلډ سپلای مکمل کټ اپ شو او هغه واپس چې کم دی هغه هارت سپلای وته نه کیږي هغه سوري بلډ سپلای هغه هارت مسل ته نه کیږي نو هغه به اوس ار ریورسیبل سیل انجری سایت ته ځي په هغه کې به سیل ډیمیج کیږي خو هغه سیل به داسې ډیمیج کیږي چې واپس به ریکوري پاسیبل نه وي واپس چې کم دی ریکور به کیږي مانا اند دین سیل ګوز ټو سیل انجری اند دین سیل ډیمیج د سیل ډیمیج نه بعد چې کم دی سیل ډیت به کیږي د سیل ډیت نه بعد هغه سیل چې کم دی د هارت سیل هغه به د اپوپټوټیک نیکروټیک میکانیزم په ترو باندې ختمیږي. نو دا دوو ټایپس اپ سیل انجری دا به مخکې را روان دي دی میکانیزم. اوس دا ډایګرام ډیسکس کو سیلولر ریسپانس ټو سټریس. اوس یو سټریس دی سټریس وایي څه ته لکه د بهر نه چې کم دی په دې سیل باندې دباو دی دننه د دې سیل باندې دباو دی دننه دې سیل ته نیوټریئنټس نه میلاویږي دې ته یو سټریسفل کنډیشن په دې سیل باندې پریشر غورځي. اوس سیلولر ریسپانس فار اگزامپل هیر از ا نارمل سیل ان دی پرفارم هیموسټیسس. یو نارمل سیل دغه هیموسټیسس کوي خپل فنکشن نارمل په باډۍ کې کوي خو اوس دې سیل ته چې کم دی په دې باندې سټریس راغی په دې دباو راغی دې ته په انوارمنټ کې چینج رال په انوارمنټ کې چې کم دی دې ته چینج رالو او دا سیل چې کوم نارمل فنکشن دی هغه ډیسټرب شو. نو فرست پرایورټي به د دې سیل سي فرست پرایورټي اف دې سیل دی اډاپټ اټ سیلف. پیله چې کوم دی دا خپل ځان به اډاپټ کوي د ست پترو یا به هایپرټروپی کیږي یا به اټروپی کیږي یا به هایپر پلیزیا یا به میټا پلیزیا کیږي. دا مونږ په یونټ 3 کې ډیسکس کړی دي. فرست خو به دا اډاپټیشن کوي اف د سټریس از مور اوور اینڈ اوور چې کله دې سیل ته سټریس اوور اینڈ اوور سیوا ته ملاویږي سیوا او د دې اډاپټیشن هم پاسیبل نه وي اینڈ دین سیل ګوز ټو وات سیل انجری. دا سیل چې کم دی دا بیا سیل انجری ته ځي کله چې اډاپټیشن فیل شي یا سیل چې کم دی خپل ځان اډاپټ نه کی نو دا بیا څه ته ځي سیل انجری ته بځي. سیل انجری بیا په ټو ټایپس دا کچري دا سیل سټریس چې کم دی دا کم ټایم د پاره ای او مایل دی مطلب کمی دا سټریس نو دا سیل چې کم دی دا سیل انجری نو واپس ریورسیبل سیل انجری سایت ته بځي او هغه سیل واپس ریجنریشن او ریفارمینګ به کیږي او هغه به چې کم دی هغه واپس نارمل سیل ته چینج کیږي. اف دا سټریس از پروګریسیو کچری دا سټریس چې کم دی سیوا دی او پرسیسټنت مسلسل دی نو د سیل انجری چې کم دی دا به بیا چرته ځي ار ریورسیبل سیل انجری دا د دې ریکوري به واپس پاسیبل نه د دې د وجه نه بس کیږي سیل ډیمیج به کیږي بیا به سیل ډیت کیږي او سیل ډیت چې کله وشي د سیل ډیت په سو طریقو کیږي د نیکروسیس پترو پیتولوژیکل سیل ډیت چې کم دی د نیکروسیس پترو او اپوپټوټیک پروګرام سیل ډیت چې کم دی هغه به د اپوپټوټیک میکانیزم پترو باندې کیږي. نو دا سیلولر ریسپانس چې کم دی دا سټریس ته یو سیل چې کم دی څنګه ریسپانس شو کوي د دې مقصد دا دی چې یو سیل دی هغه نارمل فنکشن کوي اوس یو
دباو پیراله هغه تا سره ریسپانس شو کینو پیلا ریسپانس خدا شو کو چې هغه خپل ځان اډاپټ کو بیا چې کم دې اډاپټیشن فیل شو نو هغه سیل انجری شو بل ریسپانس سو چې هغه سټیمولس د کم ټایم د پاراونو هغه ریورسیبل سیل انجری تلاړي بل ایر ریورسیبل سیل انجری تراله نیکروسس تلاړي اپوپټوسس تلاړي نو دا ټول ریسپانس چې کم دې د دې سټریس ته د دې سیل دی اوکې نو دا شارټ ټرم ډایګرام اوس راځو ایتیالوجی اف سیل انجری د سیل انجری کازس دی د څه د وجې نه سیل انجری کیږي یو کازس جنیټکس دی یو اکوایرډ دی جنیټکس او اکوایرډ کې ډیفرنس دا دی چې جنیټیکلی چې کوم دی د پیرنټس نه را روان دي او مورزادي چې کوم دی د بچو ته دا ډیفیکټ چې کوم دی دا نقصانات چې کوم دی په دې سیل کې دا ابنارمیلټیز دا چې کوم دی د پیرنټس نه اپسرنګ تر غلی انهریټنس جنیټیکلی اکوایرډ څه ته وایي چې لایف ټایم کې چې کوم دی د سیل ته ډیمیج راشي دي ته نقصان وشي لایف ټایم کې لکه جنیټیکلی د زندګۍ د تیرېدو سره سره چې کوم دی په سیل کې ډیمیج راځي سیل انجرډ کیږي نو دا دوه مین کازز دي د سیل انجری جنیټک اکوایرډ اوس په دې جنیټکس کې اولنې خو چې کوم دی ډیولپمنټل ډیفیکټ ایرن ان مارپوجنیسس کلپ بلیټ که تاسو سوچ کړئ یا کنجنیټر هارت ډیفیکټ که تاسو سوچ کړئ ځینې ماشومان چې کوم دی هغه پوسټر هم لګېدلي دا بره شونډه چې کومه ده دای په دې منځ باندې دا زمونږه بندې دا شونډه چې کوم ده لپس دا غزنو ماشومانو غدا بارنه لپس چې کوم دی دا په منځ داسې کټي نو دې ته سوې کلپ لیفټ دا چې کوم دی دا جنیټک ابنارمیلټی دا کروموزوم سره ریلیټډ دی ځینې ماشومان چې کوم دی هارت ډیفیکټ دي ځینې ماشومان چې کوم دی هارت سره ډیولپ نشي هغه کې اوپننګ چې کوم دی پاتې شي هغه ته سوې کنجنیټل هارت ډیفیکټ په زړه کې مسله یا زړه وړوکی یا پکې سوری یا غټي د خپل سایز نه نو دغه چې کوم دی دا جنیټک ډیفیکټ دی سایټوجنیک ډیفیکټ لکه په کروموزوم کې چې کوم ابنارمیلټیز ډاون سنډروم شو دغه سي مختلف کنډیشن چې کوم دی جنیټک کې ډیفند کوي سیل انجری سایټ چې کوم دی کسبوزی سنگل جین ډیفیکټ مندیلین ډیزاستر ډیس اورډر سوری هیموپیلیا ان تلیسیمیا دا چې کوم دی په دې کې دا ریسیسیو جین په دې هیموپیلیا کې دواړه ریسیسیو جین چې کوم دی دا د پیرنټس نه اپسرنګ تزي او په هیموپیلیا کې داسې کنډیشن چې په دې کې دا کس دا بلډ چې کله چې یو کټ ولګي نو دا غي دا بلډ چې کوم دی به نه رکاو کیږي کلاټینګ فیکٹر په دې کې فیکٹر 8 او فیکٹر 9 چې کوم دی مختلف فیکٹر دي هغه پکې نه په دې کروموزوم موجود دي هغه پکې نه ډیولپ شوی سي نو هغه کنډیشن دا چې کوم دی هیموپیلیا وي په کوم کې چې بلډ چې کوم دی لاس کیږي دا کسو او واپس چې کلاټ کیږي نه بلډي چې کله ماینر شان زخم هم دا کس ته ولګي نو ډیر زیات بلیډینګ کیږي نو تام یو سیل انجری چې کله بلیډینګ ډیر وشي ستا سیل چې کوم دی ډیمیج کیږي یا تلسیمیا شو تلسیمیا کې چې کوم دی ام میچور بلډ سیل چې کوم دی جوړیږي مایوبلاست او هغه صحیح ډیولپ کیږي نه هغه چې کوم دی سیل انجری کاس کوي هغه سیل چې کوم دی صحیح ډیولپمنټ نه کیږي هغه انجری بل ملټی فیکټورل انهریټنس ډیس اډر ډایبټیز هایپرټینشن سچ دی ځینې خلکو چې کوم دی دا ډایبټیز شو هایپرټینشن سچ دی دا ټول چې کوم دی دا جنیټیکلی د مور نه پلار نه دغه سي اپسپرینګ ته چې کوم دی دا ملټی فیکټورل انهریټنس په ترو معنی چې کوم دی د انهریټنس مطلب دا چې د کریکټر د پیرنټس نه اپسپرینګ ته ترانسفر کیږي خو دا سي کریکټر چې په پیرنټس کې موجودي پیرنټس کې او هغه اپسپرینګ ته ترانسفر شي او هغه اپسپرینګ کې ډایبټیز هایپرټینشن وغیرہ دغه سي مختلف کنډیشن دا به کې کاس کی اوس اکوایرډ کازي سدي دا سیل انجری نو اولنې خو چې کوم دی هایپوکسیا او اسکیمیا ده هایپوکسیا څه ته وایي کله چې د ټیشو په لیول باندې اکسیجن کم شي نو هغه کنډیشن ته سوي هایپوکسیا یو سیل ته اکسیجن نه ملاویږي نو هغه به انجرډ کیږي بل اسکیمیا اسکیمیا څه ته وایي چې بلډ سپلای چې کوم دی یو ارګن ته کم شي بلډ سپلای ته څنګه کمیږي پرس کا هډ سټروک و څنګه کیږي هډ ته چې کوم آرټریز تللی دي پاغې کې وې سیل تللی دي پاغې چې کوم دی کلاټ فارمیشن وشي او بلډ سپلای چې کوم دی هارت یا برین ته مکمل بند شي نو دغه کنډیشن تاسو اسکیمیا چې بلډ سپلای یو ارګن ته کم شي نو هغه ارګن چې کوم دی هغه به ډیمیج کیږي یا فزیکل ایجنټ مطلب دا چې یو کس جسمانی طور باندې چا زخمی کو یا وی وهو دغه فزیکل ایجنټس کې راځي
chemical agent and drugs. Chemical agent paras ka yo kas chikam de zahar u khadan ya ida se drugs u khala cha ga dir zet high toxic da drugs tool chemicals di kana aw agi da wajina chikam de da ga mucus membrane chikam de epithelial cell di da membrane aga mukamal damage chu na aga ta دائم یو کاز د سل انجری یا مایکروبیل ایجنټ سو مختلف مایکرو ارګانیزم دغه چې کم دی یو سل ډیمیج کی و وایرس وغیرہ چې کم دادی ایمونولوژیکل ایجنټس ایمونولوژیکل ایجنټ مطلب اټو ایمون ریسپانس چې زمونږ دی هغه اور ایکټیویټ شي اور ایکټیویټ څنګه شي لکه هایپر سنسیټیویټی هایپر سنسیټیویټی کی 3 آی تھنک پاغي کی چې کم دی انټیجن انټیباډی کمپلیکس جوړي یا هغه په بلډ کې ډیستریبیوټ کیږي او چې کوم سمال کې پیلې ریزی پاغه کې هغه کمپلیکسون خلی دغه د وژنه چې کوم دی هغه ارګن چې په کډنی کې اون خلی کډنی ډیمیج کوي چې په جوینټ کې اون خلی هغه کمپلیکس نو هغه جوینټ ډیمیج کوي نو دغه څه چې کوم دی ایمونولوژیکل ایجنټس دي نیوټریشنل ډی ارنجمنت پرس کې یو سیل ته چې کوم دی نیوټرینټس نارمل پکار دي پاغه کې اپ اینڈ ډاون رالې یو ته ډیر زیات سیوا ملاویږي او یو ته ډیر زیات کم ملاوی نو دا نیوټریشن ډی ارنجمنت د دې د وژنه چې کوم دی سیل انجری کیږي یا هغه سیل چې کوم دی ایجنګ شو مطلب ډیر زیات زور شو هغه خپل فنکشن چې کوم دی نارمل نشي کولای نو دا چې کوم دی سیل انجری یو کاز دی بل سایکوجنیک ډیزیز دا سې ډیزیز چې دا غي د وژنه چې کوم دی هغه سیل خپل فنکشن لاس کی سلو سلو چې کوم دی خپل فنکشن لاس کی او دا غي د وژنه هغه سیل چې کوم دی پرمننتلی ډیمیج شي نو دا کازز اپ سیل انجری دا اوس یو یو چې کوم دی دا په ډیټیل سره ډیسکس کړی دی هایپوکسیا څه ته وایي ډیفیشنسی اپ اکسیجن ډیفیشنسی اپ اکسیجن دا خو په کم ځای کې په ټیشو کې چې کله په بلډ کې هغه ته بیا څه وایي هایپوکسیمیا اسکیمیا څه ته وایي کله چې بلډ سپلای یو ارګن ته کم شي ډیکریز اکسیجن کیرینګ کیپیسټی اف بلډ ډیو ټو انیمیا کارډیاک ار ریسپایریټری فیلر اینڈ پوائزنگ بل کازی یہ سدے چې کله اکسیجن کیرنگ کیپیسٹی ہیموگلوبین کی چینجز رالے کله چې کم دے په آر بی سی په سٹرکچر کی چینج رالے هغه هغه سیکل سیل انیمک شو هغه چې کم دے هغه ہیموگلوبین پکې دنه ډیمیج شو هغه وس بلډ چې کم دے نارملی نشي سپلای کولای زړه ته ریسپایریشن ریسپایریټری سسٹم ته نو هغه کې چې کم دے انیمیا برازی د انیمیا د وژنه د یاد کارډیک ریسپایریټری فیلر د وژنه دا چې کم دی دائم یو کاز دی د دې وژنه چې کم دی سل انجری راتلی شي فزیکل ایجنټ یا یو کس چې کم دی بانز وسوځي دو یا ډیپ کول ډیر زیات کولډ انوایرنمنت کې هغه چې کم دی پاتې شو هغه ته چې کم دی هغه پروسبایټ وشو پروسبایټ کې چې کم دی لپس او هغه چې کم دی پیری پریز دی دا چې مکمل بلو شي بلو ډیسکلریشن او بلډ سپلای کم شي یا ریډیشن یا میکینیکل ټراما الیکټریک شاک دی ته چې کم دی یو کس ایکسپوز شو د دې د وژنه هغه ته سیل انجری وشي بایولوژیکل ایجنټس کې وایرس چې کم دی سیل ډیمیج کی بیکټیریا ټاکزین فنجای اینڈ پیراسایټس دا چې کم دی ایزیلی دی کې ایکسپلینیشن دوره نشته کیمیکل ایجنټ کې چې کم دی الکلیز شو ایسیډ شو انسیکټیسایډ لگا په دې پټوماتو چې سپری مې سو کوکی او هغه چې کم دی د اوبو سمې لاو شي هغه اوبه چې کم دی په کورونه کې مونږ استعمال کو زموږ سیل چې کم دی هغه انجر شي اوس نیکروټیک ډرګز اینڈ ایئر پولوټنس نیکروټیک ډرګز څه ته وایي چې داسې ډرګ چې هغه زموږ سیل ډیمیج کوي لکه ډیر زیات های ټاکسیک ډرګ وي او هغه مونږ واخلو د یو ډیزیز دپاره خو هغه چې کم دی فردر زموږ سیل ډیمیج کوي نو دغه سې ډرګز دا چې کم دی دا ټول پسه په کیمیکل ایجنټس کې راځي کوم چې زموږ سیل انجر کوي اوس انډوجینیس ټاکزین ان کیس آف یوریمیا جنډایس اینڈ ڈائبیٹک کیٹو ایسیڈوسس انڈوجینیس ٹاکزین څه ته وایي کوم چې دننه زموږ په باډۍ کې پیدا کیږي ټاکسک سبسټانس لکه چې یوریا اکومولیټ شي ډیره زیاته جنډایس کی مطلب دا چې بلروبین کنسنټریشن سی واشي په زموږ په باډۍ کې یا ڈائبیٹک کیٹو ایسیڈوسس کی کله چې د یو کس شوګر ډیر زیات های شي او هغه ایسیډ کنډیشن ته لاړ شي هغه په اصل شوګر چې ان کنټرولیبل پاتې شي ان کنټرولیبل نو چې کله شوګر ان کنټرولیبل پاتې شي دا په بیا کیټو ایسیډوسس میکانیزم تزیو دا غي د وژنه به زموږ د باډي سیل ډیمیج کیږي ایمونولوژیکل ریاکشن کم کم دی هایپر سنسیټیویټی اینڈ د ایمیون پروسیس از نارملی پروټیکټیو بٹ ان سرټن سرکمسټانسز د ریاکشن مے بیکم ڈی ارینج هایپر سنسیټیویټی ویریس سبسټانس کین لیڈ ٹو استما In other circumstances, the immune process may act against the
body cell autoimmunity. Immune response چې کوم دی reaction چې کوم دی موږ ته پته ده چې دا زموږ د باډۍ لپاره ډېر امپورټنت دی د مایکرو ارګانیزم نه زموږ باډۍ بچ کوي خو بعضې ټایم کې چې کوم دی دا اوور اکټیویټ شي لکه د آستما په کیس کې یو کس ته آستما یا آټو امیون مس انډرسټینډینګ وشي د امیون په سیل کې او هغه اوور اکټیویټ شي د نارمل فنکشن نه چې کوم دی هغه خپل فنکشن سیوا وکړي او زموږ باډۍ سیل چې کوم هغه نارمل سیل دي هغه هم ورسره ډیمیج کړي نو دا چې کوم دی دا هم یو کازیز دی د سیل انجری Nutrition imbalance such as protein, calorie, malnutrition, hunger, obesity, diabetes, mellitus and deficiency of other substance and vitamins. Nutrition imbalance rale laka yo cell ta che kam de protein sahi na milawi ya bas ki ki malnutrition taraf ta baji ya ga ta protein sahi na milawi ki yo ta nor khoraak na milawi ki ya yo cell kas che kam de diet obese ta ya diabetes mellitus sugar de warta په شوګر کې چې کوم دی داغه د نیوټرنس لیول اپ اینڈ ډاون ودن ا منټ کیږي یا وته چې کوم دی داغه په باډی کې کوم وټامینز ای بی سی ای دغه سی ڈی مختلف وټامینز دي زمونږ په باډی کې یو وټامین کې چې کوم امپورټنت فنکشن دي پغې په دی وټامینز کې چې کوم دی امبیلنس راشي دا په بیلنس کې پکار یار شی زمونږ په باډی کې په بیلنس کې پکار دی اوس په دې کې اپ اینڈ ډاون راځین دی سیل ګوز انټو سیل انجری جینیٹک ابنارملٹیز ڈاؤن سنڈروم شو سیکل سیل انیمیا کی چکم دے اگر نارمل آر بی سی شیپ چکم دے اولیو دا چینج چکم دے کریسنٹ مون لائک شیپ تا او دا چکم دے پدی کی اس کی نارمل آر بی سی پر بلڈ ویسل کی چکم دے فلو پاس آسانی سے شی کولے او جکل دا سیل سیکل سیل شی مطلب دا کریسنٹ مون پشان شی دا سیل ببے چکم دے پدی بلڈ ویسل کی کلم کی مطلب انخلی با او دل دا چکم دے سیکل سیل انیمیا بکاس کئی اوکے نو داو کازز آپ سیل انجری اس فری ریڈیکلس چی کم دے دا لگ ڈسکس کو دا ډیر امپورٹنٹ دے فری ریڈیکل وہی ستا نو فری ریڈیکل فسٹ ہو چی کم دے دا ډیر ٹاکسک سبسٹانس دے زمون دوباره دا پارا او فری ریڈیکل دے سیزے اس اکسیجن شو نائٹروجن شو دا نارمل چی کم دے دا اس ایلیمنٹ دی زمون دوباره کی موجود دے ایلیمنٹس دی اوس اکسیجن په ویلنس شیل کې چې کوم دی 2 امپیر الکترون دی دا ویلنس اخیرانه شیل چې کوم دی د دینه یو امپیر الکترون وته او یو الکترون پاتې شو په دې سیل کې یو الکترون چې کله پاتې شي نو دا فری ریډیکل جوړ کی فری ریډیکل مطلب دا چې یو الکترون په اخیرین شیل کې دی دغه اټم ته به موږ سو فری ریډیکل وایو اوس به کیږي سو دا سیل به ډیر زیات ریاکټیو وي دا سوری دا اټم دی یا دا الیمنٹ اوس دا اکسیجن په اخیری شیل کې چې یو الکترون پاتې شي نو دا به کوشش کوي چې د باډي سیل سره یو شي سره انټریکشن وکړي ریاکشن وکړي نو که چېرې دا پری ریډیکل زموږ د باډي سیل سره ریاکشن وکړي نو دا زموږ د باډۍ لپاره ډېر زیات ټاکسیک دی نو په دې فری ریډیکل تاسو پوښښوي اوسې میکانیزم سره ډسکس کوو دیر آر مینی ټایپس آف ریډیکل بٹ دوز آر موسٹ کنسرن ان بایولاجیکل سسٹم آر ڈیرائیو فرام آکسیجن ان نون کلیکٹیو از ریکٹیو آکسیجن اسپیشی دی ته بل نوم چې کوم دی ریکٹیو آکسیجن اسپیشی هم وای دا خو نارملی باډۍ کې زمونږ ریډیکلز په لحاظ شی موجودی خو بعضی د سی چاغه موسټلی چې کوم دی د اکسیجن د وجه نه دا فری ریډیکل ډیر زیات سی راځي او هغه زمونږ سیل چې کوم دی هغه ډیمیج کوي اوس اکسیجن هیز ټو انپیرد الیکٹران ان سپریټ آربیټل ان د آؤٹر شیل د الیکٹرانک سټرکچر میک اکسیجن اسپیشلی سسپټیبل ټو ریډیکل فارمیشن د دې اکسیجن په دې اخیرانی شیل کې چې کوم دی دوه الکتراني خو کله کله دا سې کارو شي دین دا یو الکترون وځي دا یو پاتې نو دا به های ریاکټیو دا د باډي سیل سره دا د هر شي سره ریاکشن کوي به ځان سټیبل کوي ار یو اټم چې کوم دی هغه په ویلنس سیل کې دا غواړي چې زخ په ځان سټیبلټی ته بوزم نو دا به اوس ریاکشن کوي زمونږ د باډي سیل سره زمونږ د باډي سیل باډي میچ کوي Free radical is any atom oxygen nitrogen with at least one ampere electron in the outermost shell. A free radical is easily formed when covalent bond between bodies is broken and one electron remains with each newly formed atom. Free radical are highly reactive due to presence of unpaired electron shell. Now free radical was جوڑی کی سنگت کا دا ہر یو element تا غپا ویلن شیل کی دو الیکٹرانی اغن اغا یو الیکٹران ہوزی یو پاکی پاتی شی او اغا چی کم دے دیر high reactive دا به زمونږ د باډي له ډیر زیات چې کوم دی ډیمیج ورکوي سیل چې کوم دی دا به ډیمیج کوي نو دا شارټ شان میکانیزم فری ریډیکل دا ته ما ایکسپلین کوم چې فری ریډیکل جوړیږي څنګه او دا وایي څنګه زمونږ باډي ډیمیج کوي څنګه
اوس جنرال میکانیزم اف سیل انجری چې کم دی کم کم میکانیزم په ترو باندې کیږي نو دا فور میکانیزم دی سیل ممبرین انٹیگریٹی ایل ٹی پی جنریشن پروٹین سنتھسس انٹیگریٹی اف جینیٹک اپریٹس دا سلور چیزونه داسې دي چې دا د سیل ته په کار نارملی خو کچاري په دې کې لږ شان چینجز راځي لږ شان چینجز په دې کې راشي نو هغه سیل چې کوم دی هغه به انجوټ کیږي اوس د دې مقصد څه دی د دې سلایډ د دې فور ټایپس چې کوم فور کمپوننت چې کوم د دې سیل دی دا داسې میکانیزم دی کنه که د یو سیل سیل ممبرین انټیګریټي چې کوم دی دا ډیر زیاته مضبوطه وي انټیګریټي څه ته وایي چې کوم هغه خپل الاسټیسټي یا خپل فنکشن دی د سیل ممبرین نو هغه سیل په اسانۍ سره نه ډیمیج کیږي که یو سیل ته چې کوم دی ای ټی پی زیاته پیدا کوي مایټوکانډریا صحیح ده نو هغه ډیمیج کیدی نه شي پروټین سنتھسس صحیح کوي جینیټک اپریټس پکې صحیح دي اوس هغه اسپیکټ کم چې سیل انجری د پاره ډیر زیات امپورټنت دي کم سیل چې کم دی زیات انجرډ کیدی شي نو هغه چې کم دی د فالوینګ فیکټر انفلوئنس سیویریټی اف انجری کنسیکوینسی اف سیل انجری ډیپینډ بوت سیل اینڈ د انجرس ایجنٹ اینڈ ادر فیکٹرز یو خو چې کم دی دا سیل انجری کم سیل به ډیر ډیمیج کیږي دا په دې سیل هم ډیپینډ کوي چې سیل څونه پورې خپل ځان مضبوط دی یو کس چې کم دی څونه پورې مضبوط وي نو هغه پورې د هغه امیونیټي سترانګ وي اوس یو سیل چې کم دی ویک دی نو هغه به انجر کیږي په اسانۍ سره بل دا چې دې ته کم ایجنټ میلاویږي سټیمولس کم چې دا سیل انجر کوي هغه څومره پورې زهریله دی څومره پورې ټاکسیک دی نو راځو اوس فسټ وایډ سپریډ افیکټ آف چینج ټایم فیکټرز مارفولوجیک چینج آف سیل انجری بیکم اپیرنٹ اونلی آفټر سم کریټیکل ټایم اوس ټایم فیکټر چې کوم دی دا سیل چې کله انجر شي دا په څونه ټایم کې خپل اډاپټیشن کوي خپل ځان چې کوم دی چینج کوي او د سیل انجن ځان بچ کوي که ټایم فیکټر د یو سیل سی وای خو هغه چې کوم دی هغه به خپل ځان د انجر نه بچ کوي شي او که ټایم فیکټر یې چې کوم دی کمی نو هغه چې کوم دی هغه سیل به ایزیلی انجر کیږي سیل سسپټیبل ټو انجری اوس دا سیل چې کوم دی سسپټیبل اوس څنګه دی ریئکشن آف د سیل ټو پیتولوجیک stimulus depend on the type of cell the consequence of cell injury brain and type of state and adaptability of the cell us susceptible che kam de kam cell ba cell injury ta dir zya susceptible sata hoy hasas matlab zar ba che kam de injured ke de shi ka chari da cell adaptation sahi nishi kawale da ba injured ki ko yo cell adaptation sahi shi kawale aga ba injured ki de pasani sar nishi bal reaction of cell to pathologic stimulus depend on the type of injury duration and its severity bal pas depend kai che kala yo pathological stimulus de paga types depend kai che da injury a stimulus sumra khatarnak de ya da sumra time da para de sumre da di shiddat de ke chari da shiddat da de stimulus kami no da bai reversible cell injury gas ke wapas ba recover ki او که ډیوریشن هم سی وای سیویریټي هم سی وای نو دا چې کوم دی دا به ایرریورسیبل سیل انجری ته بوځي دس شارټ اسکیمیا مے انډیوس ریورسیبل انجری وایل مور پرولانګ اسکیمیا مے لیډ ټو سیل ډیث آر سلو ایرریورسیبل انجری که چیرې دا اسکیمیا مطلب بلډ سپلای یو ارګن ته کم ټایم دپاره کټ اپ شو واپس چې کوم دی بحال شو دا په ریورسیبل سیل انجری ته بوځي واپس به بحال کیږي او که پرولانګ د ډېر ټایم دپاره کټ اپ شي نو دا سیل چې کوم دی یا به ډیث د دې سیل کیږي یا به ایرریورسیبل سیل انجری سایډ ته ځي اوس دا میکانیزم آف سیل انجری دا چې کوم دی دا په نیکسټ لیکچر کې انشاءالله دا ویډیو زن اپلوډ کوم میکانیزم آف سیل انجری او د دې سره نیکروسس اپوپټوسس به ورسره اکسپلین کوم په دې یو ویډیو کې اوس ټو ایسو کې ما دا لیکچر چې کوم دی دا یونټ تقسیم کړی فرسټ یونټ کې دغه شو په سیکنډ یونټ کې میکانیزم آف سیل انجری اینڈ اٹس نیکروسس اینڈ اپوپټوسس میکانیزم او دا غي ټایپس دا به چې کوم دی نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله زنه اپلوډ کوم تاسو بیا وګورئ هکو پدې کې هر قسمه کوېسچن تاسو یې تاسو ماته کمنټ سیکشن کې شی ویل کې پارز کې مسلې اني ټایم تاسو ماته شی ویل ان شاء الله زه تاسو ته اکسپلین کوم د لوی الله فامان الله حافظ